هغه تیر ورځ په خیبر نیوز خبر چلیدلی و چې په نوخار کې مختلف جرایم پیشه ګروپونو وارداتونه شروع کړي دي او بیا د وارداتونو نه پس دغه ملزمان په رڼا ورځ په تیښته کې بریالی کیږي. په دې خبر د مردان ریجن د پولیسو مشر سید وزیر اکشن واغشتو او د نوخار ډی پی او ته یې د کاروایۍ کولو سخت هدایت ورکړو. د ایس پی انویسټیګیشن اسرار باچا په نګرانۍ کې د جرایم پیشه خلکو د مخنیوي دپاره ټیمونه جوړ کړی شو. د پبو په سیمه شاکوټ کې عمر حسین نومي یو تن د پبو پولیسو سره رابطه وکړه چې څه ملزمان د دوی نه بته غواړي. په دې اطلاع د تفتیش مشر اسرار باچا او سرکل افیسر انویسټیګیشن نیک نذیر خان سره د نپرې د دغه بته خورو ملزمانو تعقب شروع کړو او دوه ملزمان یې د بتې سره په موقع ونیولو. په 4 تاریخ باندې عمر حسین نوم یې شاکوټ دی، شانګلی دی، خو شاکوټ کې اوسیږي. نو هغې ته ټلیفون کړی چې یاره ما ته 1000 روپۍ راکړئ، که نه پیسې هم رانه کړې نو بیا ستا زوی به زه وتښتوم او تا به م وتښتوم. دې نه مخکې هم دوی ته دمکي ورکړې وه، نو 500 روپۍ ته یې اخیستې وې. هغې پولیس ته اطلاع وکړه، زموږ پولیس بر وخت ور ورسېد او دا رنګ یې هاتې گرفتار کړو. بیا دوی موږ انټروګیټ کړو، دوی اسلام آباد کې هم ډېرې وقوع ومنلې چې یاره اسلام آباد کې موږ خلکو ته د طالبانو په نومونو باندې ټلیفونونه کوو او خلکو نه هلته نه هم غونډه ټیکس یې اخلو. او دا 500 روپۍ چې کمې مخکې د دنه اخیستې وې هغه موږ د دوی ریکور کړې. اوس د دوی انټروګیشن شروع دی، انشاءالله پر به چې څه پراګرس کېږي تاسو سره به شیر کړو. د ملزمانو د قبضې نه اخیستې شوې رقم نه علاوه 15 د مختلف کپنو سیمونه هم برآمد کړی شو. پولیس مشران وویل چې دا ملزمان د مخکې نه جرایم پیشه دي او هم د دې سړي نه یې مخکې هم پیسې اخیستې دي. 200 روپۍ دی مخکې هم دغه شانې پیسې اخیستې وې د دې خلکو نه، شاخور د خلکو نه. او اوس 17000 روپۍ نور مطالبه کړو. بر وخت پولیس کاروي وکړه، غوی اطلاع وکړه او پولیس غوی گرفتار کړ. د پولیس مشران وویل چې دا ملزمان د نوخار نه علاوه په خیبر پښتونخوا او پنجاب پولیس ته هم مطلوب دي، خو له دوی کړو وړو ښه نه دي او شک دی چې د دوی تعلق مختلف تنظیمونو سره وي. د نوخار د پولیسو د دې کاروایۍ سره په جرایم پیشه خلکو کې یره ترخه پیدا شوې ده او دا ضروري خبره ده چې محرم الحرام هم را روان دی، نو په داسې وخت کې د پولیسو ذمهداري هم سوا شي چې جرایم پیشه خلکو باندې ټینګ نظر وساتي. باچا خان، خیبر نیوز، نوخار.